السلام علیکم زمون ګرانو خوږو دوستان او ملګرو، په خاص ډول د ټیکنیکل شاهد یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشي خدای دې وکړي چې ټول خو جوړ وس ختمن وسه. ګران دوستانو ملګرو، موږ بیا ستاسو لپاره یو ډېر زبردست بهترین ویډیو اپلوډ کړی ده. خدای دې وکړي شانی ویډیو هم ستاسو د خوښي وړ وګرځي. انانی ویډیو زموږ بیا هم د پرسیج په اړه ده. په نانی ویډیو کې موږ تاسو ته ښایو چې څنګه تاسو کولی شئ چې له پرسیج اکاونټ څخه پیسې وګټئ. هر هغه دوستان چې څوک غواړي چې پرسیج اکاونټ جوړ کړي یا پرسیج کې مثال کار پیل کړي، نو دوی د حتمن همدا ویډیو سټپ بای سټپ وګوري چې د همدې ټولې طریقې له همدې ترتیب چې په همدې کې څه ډول مثال موږ تاسو مخکې تللی شو، په کومه طریقه پیسې لاسته راوړلی شو، متوجه اوسئ. نو انشاءالله همدې معلوماتو څخه بیا په بشپړ ډول برخمن شئ. ښه، نو رابه شو اوس مثال همدې ته چې څنګه کولی شو چې په پرسیج کې مثال پیسې وګټو. نو مخکې له دې چې موږ همدې خپلې موضوع ته راشو، نو هر هغه دوستان ملګري چې څوک غواړي چې پرسیج کې اکاونټ جوړ کړي، مثال پرسیج فعال کړي، دوی مثال طریقه نه ویزه، نو په همدې اړه موږ ویډیو جوړه کړې وه. ټوله مرحلې مې سټپ بای سټپ ښودلې دي، ډېره په ساده ژبه، ډېر په ساده میتود سره. نو د هغه ویډیو لینک په موږ هم تاسو د همدغې ویډیو په ډسکرپشن کې اچولی وي، نو تاسو کولی شئ چې هغه ویډیو وګورئ، هغه اکاونټ په همدې طریقه فعال کړئ. ښه، نو اوس پر شو مثال خپل موضوع ته چې څنګه مثال اکاونټ مو هم جوړ کړو، مثال پرسیج مو هم فعال کړو، په همدې کې اوس پیسې څنګه ګټلی شو، متوجه اوسئ. پرسیج اکاونټ چې دی ملګرو، همدغه تاسو ته پیسې په انوایټ سره درکوي. لکه څه ډول چې مثال تاسو د یو بل چا په لینک سره جاین کیږئ، هغه ستاسو په جاین کولو سره هغه ملګری، هغه کس پیسې ګټي، نو تاسو به هم همداسې خپل لینک له نورو دوستانو ملګرو سره، له واټساپ ته لیارې، له فیسبوک ته لیارې، نورو مختلفو طریقو لیارې تاسو شریکوئ. هغه ملګری په یوه طریقه تاسو خپل لینک ته جاین کوئ، مثلا خپل اکاونټ ته بدعوت کوئ چې ستاسو په لینک جاین شي. هر کله چې یو ملګری ستاسو په لینک جاین کیږي، په مقابل کې به تاسو ته پیسې سي. د پیسې څه ډول سي، مثال څومره دروم یو په کومه طریقه، متوجه اوسئ. په همدې کې ملګرو، په پرسیج اکاونټ کې لیولونه دي. لومړی لیول چې دی، مثال درې کسان چې کله تاسو جاین کوي، نه وروسته بیا بل لیول، یا بیا چې بیا درې جاین کوي بیا بل لیول، همداسې د لیول ورو په ورو زیاتېږي، د مرحله زیاتېږي. په لومړی لیول کې تاسو چې هر یو کس همدې ته را دعوت کوي، مثال ستاسو په لینک سره جاین شي، پرسیج اکاونټ جوړ کړي ستاسو په لینک سره، نو تاسو ته $15 ستاسو ټرانسولیټ اکاونټ ته جمع شي. همدې څخه وروسته که بیا مثال دوهم کس بیا جاین شي، بیا به هم $15 جمع شي. دریم جاین شي، بیا به هم $15 مثال ډالر تاسو ته جمع شي. هر کله چې درې ملګري تاسو مثال انوایټ کړل، ستاسو په لینک سره اکاونټ جوړ کړو، ستاسو لومړی لیول چې دی همدا کمپلیټ شو، همدا بشپړ شو، همدا لیول تاسو پاس کړو، تاسو دوهم لیول ته داخلیږئ. په دوهم لیول کې چې تاسو هر یو ملګری مثال انوایټ کوئ، ستاسو په لینک سره اکاونټ جوړوي، تاسو ته به $10 سي. په دویم سټیپ کې، مثال په دویم لیول کې هم چې تاسو درې ملګري پوره کړئ، بیا دریم لیول شروع کیږي. په دریم لیول کې بیا چې هر یو ملګری جاین کیږي، تاسو ته $15 جمع کیږي. بیا هم چې تاسو درې ملګري پوره کړئ، نو وروسته بیا $10، همداسې د مرحله ورو په ورو زیاتېږي. دا د یوه طریقه. بله طریقه هم تاسو پیسې ګټلی شئ. په همدې کې چې تاسو څومره د ملګري تاسو جاین کوئ، همدا ملګری چې بل ملګری جاین کوي، څومره ملګري چې په آینده کې د ملګري جاین کوي چې ستاسو په لینک سره جاین شوي، هغه پیسې دې هم تاسو ته درومي. همدې څخه ور هاخوا په بله طریقه هم پیسې ګټلی شئ. که هر کله تاسو د یوه داسې چا په لینک سره جاین شي چې هغه یو قوي ټیم لري، هغه ډېر ملګري په همدې لینک سره جاین کړي وي، د هغه ټولو ملګرو پیدا هم تاسو ته رسیږي، تاسو ته پیسې دي ځي. چې نوره هم څومره جاین کیږي، بیا یې هم تاسو ته پیسې دي ځي. نو تاسو به ډېره هڅه داسې هم کړي چې یو داسې چا په لینک سره جاین شي چې هغه ټیم قوي ټیم ولري، مثال او هغه کولی شي چې پروسیج ته پرمختګ ورکړي، نو په آینده کې تاسو ته پیدا ډېره رسیږي. نو تاسو ته زه خپله لینک تېر کوم، په واټساپ ته لیارې هم دا کومه په سکرین چې ښکاري ده، زموږ د واټساپ شمیره ده. نو تاسو کوشش وکړئ چې زموږ په لینک سره جاین شئ. تاسو دپاره وایم، ځان دپاره زما هیڅ نه وایم، خیر ماته هم پیدا کوي ولې نه، خو تاسو دپاره هم پیدا ده. ګنې ما سره خو بیخي زیات ملګري دي، الحمدلله انوایټ کوای هم شم، یوټیوب چینل مې دي، نور هم پرمختګ ورکوای شم، خو ستاسو دپاره هم پیدا ده، ماته هم پیدا ده. تاسو هر یو ورور چې وګورئ، نو زه به تاسو ته په واټساپ کې لینک ولیږم، تاسو ماته میسیج هم کړی شو، بل د ویډیو ډسکرپشن څخه هم څوک اخیستلی شئ تاسو که وغواړئ. که بیا څوک په ډسکرپشن نه پوهېږي، یا اخیستلی نه شي، یا کپی کولی نه شي، تاسو ته زه د واټساپ له لارې هم لینک لیږم، تاسو فقط موږ ته میسیج وکړئ، همدې کوم چانس چې دی همدې څخه تاسو زه برخمن کولی شم.
نو په همدې طریقه تاسو په همدې کې پیسې ګټلی شئ. ملګری به جاین کوئ، کوم ملګری چې جاین شي هغه به پیسې دې تاسو ته رسیږي، څومره چې د ټیم پرمختګ کوي هغه ګټه به هم تاسو ته رسیږي، همدې ټرانسلیټ اکاونټ ته به جمع کیږي. نو هر هغه څوک ټرانسلیټ اکاونټ نه پېژني، لږ به زه ممیلیشن د رڼا په همدې نه واچوم. ټرانسلیټ اکاونټ داسې یو اکاونټ دی چې له پرسیج نه دا جدا اکاونټ دی، لکه د بینک اکاونټ د خاص د پیسو اکاونټ دی. د پرسیج کې څومره پیسې تاسو ګټئ همدغه تاسو ته ټرانسلیټ اکاونټ ته درومي. له ټرانسلیټ اکاونټ څخه تاسو بیا په افغانستان داخل د افغانستان کې، پاکستان کې، نوره په هر ملک کې تاسو ډېر په اسانۍ سره ایستلی شئ. غټه خوبي دا چې په افغانستان کې ډېر په اسانۍ سره له همدې څخه پیسې ایستل کیږي. نو همدا طریقه وه، په همدې طریقه تاسو په همدې کې پیسې ګټلی شئ. دا سایټ چې دی دا بالکل حقیقتي دی. زما خپله یوټیوب چینل ځکه ته داسې ویډیوګانې نه جوړوم چې هغه مثال پیک وي، دروغ وي. لومړی ما خپله د همدې په فزیکي ډول ټرای وکړه، مثال سروې مې وکړه چې آیا دا حقیقتي دی که حقیقت نه دی. ملګرو سره مې ولیدل چې ومې لیدل دوی زیاته پیسې په ګټلې وې. ما خپله بیا هم همدې ته هڅه وکړه، اکاونټ مې جوړ کړه او په همدې کې مې فعالیت وکړه. نو بیا په همدې ما ویډیو جوړه کړه چې همدا کوم پروسیج سایټ چې دی، ډېر داسې خلک شته چې زموږ په وطن کې بیکاره دي، کار نشي پیدا کولای. نو له همدې فرصت څخه دوی هم برخمن شي، مثال په خپل کور کې په ډېره کالاره وظیفه ترلاسه کړي او ډېر په اسانۍ سره پیسې وګټي. نو ما بیا په همدې نه ویډیوګانې جوړې کړې او تاسو سره مې شریک کړې، هغه طریقې مې تاسو ته وښودلې. نو زه بیا هم تاسو ته وایم د ویډیو په پای کې چې هر څوک وغواړئ زه لینک تاسو ته درکوم. تاسو په کات موږ ته واټساپ ته میسیج وکړئ، ان شاء الله زه هر یو ته لینک لیږم. بل مثال په پیسو کې هم زه تاسو سره همکاري کوم. هر هغه دوست چې مثال یا د اکاونټ ته پیسې نشي لګولی ټرانسلیټ اکاونټ ته، هغه ته هم زه تاسو ته پیسې هم لیږلی شم، ډېر په تخفیف پکې وي. انشاءالله د بل ځای نه مې ستاسو پوره لحاظ وي چې په بل ځای کې مې ستاسو نه 2,000 افغانۍ وخولي، زه به ستاسو نه 1,000 افغانۍ وخولم. بل ځای به بیخي ډېر تخفیف وي ستاسو. دا ګټه به هم وي چې تاسو به د یو قوي ټیم د لینک د لارې جاین شوي وي. نو تاسو ته به انشاءالله په آینده کې کومه پیسې دي چې دا هغه هم زیاته رسیږي. نو تاسو بیا کولی شئ چې موږ ته میسیج هم وکړئ. د خدای په مان ټولو دوستانو ملګرو ته خوه. خدای مې سپارلی یاست.